زما ډېرو قدرمنو عزتمنو ګرانو وروڼو د مولا سید الشهدا نازنین حسین ښکلی روغ ذکر دپاره یورې بیا تاسو راجمع شولو. هر کال د حسین ښکلی روغ متام د حسین ښکلی روغ ذکر یوې نوي جذبې سره مو تاسو انجام کوو، یوې نوي ولولې سره، یوه نوي شوق سره. هر کال د حسین متام کې یو نوی خوند راځي. څومره ښه روغ انسان ویلی نه وي، خو څه هغه ذکر وکړي او یو کال یې ذکر یې خوند کوي، دوه کال یې ذکر خوند کوي، خو د حسین ذکر څومره کېږي مغوره د حسین ذکر کې خوند راځي، مغوره ولوله راځي، مغوره جذبه راځي، مغوره د مو زړونه ورسه زنده کېږي، مغوره مو ورسه تازه کېږو. بقول فرزند زهرا څه پروردګار هغو اجنمو باندې رحم وکړه. علامہ عارف حسین الحسینی هغه شهید فرزند زهرا، هغه فرزند پاره چنار څخه ښکلې مبارکې خولې سره دغه جمله فرمایش کړې وه: از دریدمو شهرگ حیات دی، از درې واجنه مو زنده یو. نن سبا چونکه زمانه د شبهات و زمانه دی، مختلف قسم ته شبهات خلکو ته پیدا کېږي، مخصوصا دغه مذهب حق تشیع باندې ساوان نوانسان نن ورځې پورې مورد حمله قرار شوی دی. هر همیشه دپاره حملې ضد کې راغلی دی، هر همیشه دپاره تشیع پسې پروپیګنډې شوي دي، هر همیشه دپاره تشیع په خلاف مختلف زړونه نفرتونو نه ډک شوي دي. مونږ دا سوال کوي څه ویلې هر کال د حسین متام تاسو تکرار کوئ، ویلې هر کال حسین حسین یایوئ، تکرار مې یو وارې وکړو، دوه وارې مو وکړو، هر کال یې تکرار کوئ. مغه حسین متام دی چې کوم 1400 کاله مخکې کربلا کې حسین نازنین قرباني ورکړي دی، مغه د یو خو نوي څه روایت نه دي روبستلي که نه کربلا نه، مغه د څه دي واعظ کوم دی، واعظ به نه وي خو همو مصایب مغه مصایب دي، بار بار یې ویلې کوئ. هغوی ته زه نن غواړم چې دغه ذمه دار ځای نه قرآن مجید نه ځواب ورکړو. او مسلمانانو کم سے کم قرآن خو منو که نه؟ قرآن د مو تاسو مشترک کتاب دی. قرآن مجید کې پیغمبر ته خدایي ای رسول دما، ای حبیب دما، زه دا بار بار تا ته د پیغمبرانو کیسې تکرار کوم، زه بار بار تا ته د پیغمبرانو کیسې یو ورنه بار بار درته کوم، تکرار درته کوم. یو ځای کې نه، موسی علیه السلام کیسه یو ځای نه دی شوي قرآن کې، بار بار شوي دی. حضرت یوسف کیسه بار بار تکرار شوي دی، حضرت آدم کیسه بار بار تکرار شوي دی. خدای خپله جواب ورکوي، څلور جوابونه یې ورکړي دي. خدای ورته وایي چې زه دا بار بار د انبیاو کیسې تکرار کوم، ای نبی دما، ای حبیب دما، دین یې ما څه مطلب دی، دې کې څلور علت دي، څلور سبب دي، دغو سبب وجې نه زه دغه کیسې تکرار کوم. پس مغه څلور سببه، مغه څلور علتونو وجې نه موږ کربلا تکرار کوو. مینې سره یو شی اوره. سورہ ہود آیت نمبر 120 کی قرآن وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ، ای حبیب دما زه بار بار تا ته د انبیاو کیسې بیانوم چې دپاره واجد دی ما نثبت به فؤادک، دې دپاره چې تا زړه سره مضبوط شي، دې دپاره چې تا زړه سره طاقتور شي، تا زړه سره تثبیت شي. ځکه زه تا ته بار بار کیسې د انبیاو بیانوم. پوشه که تا ته سحر نه ویله، دا سحر حضرت موسی ته هم ویلي وو. که تا ته نعوذ بالله مجنون نه ویله، تا نه مخکې انبیاو ته مجنون نه ویله.
که تا ته اذیتونه میلاو شول تا نه مخکې انبیاو ته هم اذیتونه میلاو شول دغو کیسو وجې نه تا زړه ته سکون میلهیږي تا زړه ورسه مضبوطیږي. عزیزان گرامی که موږ کربلا بار بار تکرار کوو کربلا وجې نه د موږ ته زندگی میلهیږي کربلا وجې نه د موږ زړونه مضبوطیږي کربلا وجې نه د موږ دین تازه شي. که چا سره کربلا نشته هغوی بیا دین داسې شو هغوی بیا توحید داسې شولو هغوی توحید کی تجسیم راغللو که ایمونن توحید باج ده. سه انشاءاللہ آئندہ مجالسو کې زب توحید په متعلق کربلا کی توحید حسین څنګه زنده کو هغه عرض کوم. کنن ایمو توحید زنده ده کنن ایمو رسالات زنده ده کنن ایمو ولایات زنده ده کنن ایمو المون زنده ده کنن ایمو روژا زنده ده. دا واجد ده سو حسین کربلا دو بار بار تکرار کو اندا واجد ده سکل سجاد مولانا پختنه وشوا کربلا کی تاسو ته فتح ملو شوا که یزید ته فتح ملو شوا سجاد و طویلا لک صبر وکا که اذان کی د توحید گواهی ورکړی شوا که اذان کی د رسالت گواهی ورکړی شوا بیا مو ته فتح ملو دی که دغه گواهی نه شوا ملو بیا یزید ته فتح ملو دی که نن اذان کی اشهد ان محمد رسول الله یایو دا واجد دی سمو حسین عزادری زنده کړی دی. بس یوه واجه دا دی دې سره د مو دین مضبوطیږي دې سره مو زړونه مضبوطیږي. همداسې نه دی وروڼو څه کله محرم راشي موږ ته د یوه نوي سلیوي میلاو شي شیا کیدای شي پراکنده شي کیدای شي پروپیګنډو واجې نه ایځنو کیدای شي خبرو کې شیا راشي پروپیګنډ شي تفرقه اختیار کړي اما څه محرم راشي بیا مو ټوله یې کې مو توهانې کې کینو بیا مو وړونه ګرځو مو زړونه ته سکون حسین متام سره میلیږي. تاسو ته هم دعوت فکر در کوم لږ خروش و حسین ذکر کې خلک خواند وکسوي کله حسین ذکر کی چا خواند مندل دی که هغه مسیح دی که هغه هندو دی که هغه هر چوک ویلی نه دی هغه غیر شیعه دی هغه بیا حسین ذکر نه بغیر گذاره نه دی شوي. دویم جواب څه پیغمبر ته خدای سزا ځکه انبیاو قصې تا ته تکرار کوم وجاءک فی هذه الحق ځکه بار بار ته تکرار کوم صدیقي تا ته حق رغلی دی. تاریخ و تیر شو تاریخ کی حق چوکو باطل چوکو دغو کیسو کې به تا معلوم شي. فرعون باطلو حضرت یوسف حق باندې حضرت موسی حق باندې نمرود باطلو حضرت ابراهیم حق باندې ځکه بار بار تکرار کوو. عزیزان گرامی قدر که چیرې موږ هغه کربلا تکرار نه کولی که دغه عزاداري مو بار بار نه کولی لکه څنګه غدیر کې نن مولانا دوست مراد واخستو اندې شان دی بیا عاشورا کې کربلا کې بیا ویل نه دا حسین نه و دی بل حسین شهید کړی دی. ځوابونه دی اوس هم اوروي که نه کوشش کې څه لګیا دي چې یزید صفا کی یزید په قاتل حکم نه دی ورکړی کوشش کې اندخ کې لګیا دي څنګه د یزید قاتل کې ملوث نه دی دغه ابن زیاد وکړو دغه عمر سعد وکړو اما هغه ابن سعد ته نامه چا راوړله ولید دربار ته نامه چا راوړه څه اولین حکم و څنګه حسین بیعت نه وکړي معاذ الله حسین قاتل کا دغو ته نظر کې نرسي دا بار بار د تاسو عزادارۍ تکرار کوله آشیاو دا بار بار تاسو حسین ذکر تکرار کوله د کې دومره طاقت و ډېر زړونه یې غواړي څه یزید صفا کړي یزید نه دفاع وکړي خو کوای نه شي ویلې څه یزید تاسو دومره رسوا کړلو دومره ذلیل کړلو څه یزید ته نږدې کیدای نه شي. زه دعوت فکر ورکوم که موږ د حسین ذکر کوو که موږ د حسین عزاداري کو انداغا واجه دے سموتا حق معلوم دی باطل معلوم دی کچری تو تا باطل معلوم وی نہ تبی اویل دے یزید نہ برات اظہار نہ کوي تبی اویل حسین نہ کوي.
بیتونه انشاءالله تاسو خدمات کې نقل کوم. متحق و باطل څرګند شول، دغه زدرې تکرار واجې نه څرګند شول. مو وړو بچیو ته ایمو المسیو ته به څنګه پاته لګېده څه کربلو کې حق په چوکو باطل نه چوکو دا بار بار تکرار وجې نه پاته ولګېده. ځکه اندا وجه دی بیا به یورې فرزند زهرا قولناک کو هغه عظیم شخصیت یې زموږ ته دغه زدري میاندو شدو کې رکړي دی. مو هغه ځای نه ازادار شوي یو، مو میاندو کټ نه ازادار شوي یو. بله څه واجه دی، بله واجه دا دی و موعظتن دې کې تاسو ته موعظه دی، نصیحت دی. څه کله انبیاو کیسې بیان کړي تو ته نصیحت دی. ای حبیبه دمو اندې شاندې کربلا کې موږ ته ډېر غوټ نصیحت دی. انشاءالله عرض کوم آینده مجلسو کې څه کربلا کې موږ څنګه درس توحید حلو، کربلا کې موږ څنګه هغه قدم قدم کې عشق خدایي عشق الهي څرګند شوی دی. بله وجه و ذکر للمؤمنین، مؤمنانو دپاره ذکر دی. فذکر ان نفعت ذکر للمؤمنین، مؤمنانو دپاره ذکر دا یاده دا فایده ورکوي. حسین ذکر عبادات دی. حسین ذکر کی کچیری مو تاسو ناستو مو د عبادات کوو، اهل بیتو ذکر عبادات دی. بل آیات سورہ آیه موده ساټولو حفظ دی. قل لا اسألکم علیه اجرا الا المودة فی القربا. که مو نن حسین حسین کوو که نه دا هغه اجر رسالت صله دی. پیغمبر ویله څه که ما ته غواړې اجر رسالت راکوي، اجر رسالت به ما اهل بیتو سره مینه وکوي. که نن مو حسین حسین یادوو اهل بیتو ذکر کوو خو اجر رسالت صله دی که نه. مو پیغمبر ته د رسالت صله ویر کړله. زه پوښتنه کوم مسلمانانو نه تاسو اجر رسالت کې چی ویر کړل؟ اجر رسالت کې مدا ویر کړل 72 مقابلې کې 1,10,000 کسان راووتل. اجر رسالت کې مدا ویر کړل حسین ته وړوکی شهزاده علی اصغر هم شهید شو. دغه اجر رسالت دی، مینه دی اهل بیتو سره سمو باندې فرض دی، واجب دی هغې مینې ادایګۍ. دغې مینې ذکر دغه انداز کې کوو سمو اهل بیتو محافل زنده کوو. بل آیات بیړې بیړې سه چونکې ټایم مختصر دی. سورې حج کې دغه آیات راغلی دی ومن یعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب. څوک هم د شعائر الله د خدای علامتونو تعظیم کوي، توجه مده که نه وړو چې کوي تعظیمی کوي، عظمت ته ورته قایل دي د خدای شاعرو ته د خدای علاماتو ته. دا دې وجې نه دي چونکې دوی زړه کې د خدای ډار ورکوي دی. دا د خدای دا تقوا قلوب وجې نه د زړه کې تقوا ورکوي دی. ځکه د شاعر الله ته عظمت قایل دي. شاعر الله چی دي؟ سورې حج آیت نمبر 36 کی بل ځای کې خدای به داسې وایي والبدن جعلناها لکم من شعائر الله لکم فیه خیر. څه کله مینا ته به خلق ته قربانۍ پاره حج ته څه کله لاړې بیا به مینا ته قربانۍ ته تلل. مخکې زمانو کې به داسې کول څه مینا کې چونکې قربانۍ کېږي پسونه به وړل وخوان به وړل نه هغو وخوانو کې هغو پسو کې به یو علامات چولو. هغه علامات نه به څرګنده څه دی قربانۍ والا پسه دی، د قربانۍ والا اوښ دی. توجه به یې وړو نو مو طرف څه دی قربانۍ والا اوښ دی، دی قربانۍ والا پسه دی. هغه علامات به چولو، هغه علامات پسې منافقینو مسخرې شروع کړې. څه کله مسخرې شروع کړي قرآن طرف نه آیات ور باندې راغلو. آیات کې داسې یې سول بدونه واضح الفاظو کې چوک دا نشي ویلی څه دا مشتبه آیات دی، چوک دا نشي ویلی څه دي ترجمه بل څه دی نه. واضح الفاظو کې والبدونه هغه ځناور هغه وخوان څه هغه قربانۍ ته تاسو وړوئ. جعلناها لکم من شعائر الله. خدای دغه قربانۍ والا پسونه خدای دغه قربانۍ والا وخوان تاسو دپاره شعائر الله وګرځول. څه کله قربانۍ والا پسه شعائر الله ګرځي، قربانۍ والا اوښ شاعر الله ګرځي، بیا حسین سره هغه 72 هغه د عشق والا 72 عشق قافلې کې 72 کربلا ته راغلل. هغه 72 شاعر الله نه دي،
ستاغا شاعر الله نگرزوی، ستاغا شاعر الله ما توجه ستاغا شاعر الله نگرزوی، اما دخت شاعر الله یای د ابراهیم علیه السلام یاد کی، د ابراهیم علیه السلام قربانی کی، دغه پس شاعر الله گرزوی، اما د حسین آغا قربانی سو حسین ټول خلخنا قربان کړه، خپل وړونه قربان کړل، خپل بچی قربان کړل، خپل وریرونه قربان کړل، حتی حسین خپل شیرخوار د شپږو میاشتو وړوکي اصغار قربان کړلو. سو تا ته هغه شاعر الله نه بریښي، پوه شه څه د تا وینې کې د یزید وینه شامله دی. څه سبب دی؟ قرآن هغو قربانی والا وخانو ته پسو ته شاعر الله یایي، تا ته د حسین اصحاب شاعر الله نه بریښي. مو د هغو شاعر الله تعظیم کوو، قدر یې کوو، اخ قدر واجد همیشه حسین حسین ذکر کوو، د حسین ښکلي روغ هغه اصحابو ذکر کوو، چونکې مؤمنه دی، چونکې شاعر الله دی. قرآن دغې ازادرۍ پشتوانه، دغې ازادرۍ پناه منبع قرآن مجید دی. مو قرآن مجید واجد ازادرۍ کوو، چونکہ حسین توحید زندہ کو. انشاءاللہ سبا مجلس کی با مفصل طریقے سے عرض کام سو حسین سنگی توحید زندہ کو. چلو رام دو یو روایات دے، اگر روایات واجینا مو بار بار دو حسین مجلس تکرار کو، حسین متام تکرار کو، مولا امام رضا علیہ افضل الصلاة والسلام نے ناقل دے. اتم قبلہ دا امامات یہ رحم اللہ عبدا من احیا امرنا. خدایا اغ بندان باندې رحم وکي، اغ انسان باندې رحم وکي چې مو امر زنده کوي. دغه حسین د پاره متموهانه کې را جمع کوله د څه معمولی جمعوري نه دی، دا د اهل بیت امر زنده کوله دی. مولا امام محمد باقر علیه افضل الصلاة والسلام مسجد نبوی ته راغله. مسجد نبوی کې مولا امام باقر دوا گروپ والیدل. هغه دو گروپ کې یو گروپ لګیا د عبادت کوي، بل گروپ یې ولیدلو هغه گروپ کې د اهل بیت قول، اهل بیت احادیث د تکرار کیږي، مباحثه ده کیږي. نو مولا امام باقر علیه الصلاة والسلام هغه گروپ ته کېناستلو، سو کوم گروپ کې د اهل بیت اقوال بیانېدل. بیا یې ورته څه وویله؟ دا یې ورته وویله څه انی لا احب ریحکم و ارواحکم. دوی سره څنګ ته کې هم نستو، بیا ورته ویله ما خدای نه قسم وي سو ما تاسو ارواح سره هم مینه دی، تاسو اجسام سره مو هم مینه دی، تاسو نه کوم خوشبوی رسي د خوشبو سره مو هم مینه دی، تاسو محافلو نه عجیبه خوشبوی رسي. دا د احیای امر دی، دخته احیای امر. بس یک یو اخیری تاسو زحمت ختموم، یو شاعر ذکر کوم څنګه ډیر خپل شاعرۍ سره د اهل بیتو خپل روح مقدس امر زنده کړی دی، ذکر یې زنده کړی دی. هغه شاعر نامه دی کمیت. کمیت بزرګوار لسم په ورځې باندې پیدا شولو، سن 61 هجری لسم په ورځې باندې پیدا شو. گویا د حسین پر خصوصي خدای رستغلی و، ډیر مقدس شخصیت دی. کربلا واقعی که خدا شیرخوار و، اما هغه نه بعد فرزدک شاگردی اختیار کرده. فرزدک شاعر د اهل بیت و محب شاعر و هغه شاگردی اختیار کرد. دی بخپل اشعار فرزدک تخیل، فرزدک با تصحیح کول. دغه هغه عظیم شخصیت دی، هغه پاک مقدس کس دی چې دې ته دوو امامانو دعاګانې کړي دي. یوه ورځ مولا سجاد علیه افضل الصلاة والسلام ته راغللو. مولا سجاد ته یې شعرونه وویله، د حسین ازادرۍ کې شعرونه وویله. چې کله شعرونه یې ورته وویله، هغه شعرونه وروسته مولا سجاد ډېره مینه ورسره وکړه، ډېر تنه خوشحال شولو، ډېرې دعاګانې ورته وکړې. هغه دعاګانو کې یوه دعا یې ورته دا وکړله چې اللهم احییه سعیدا و امته شهیدا. خدایا کمیتا خوشگوار سعیده خوشبخت زندگی نصیب کی، خدایا کمیتا شهید مرگ نصیب کی، د شهادت مرگ نصیب کی. ډېره ښکلې دعا ده. اندا واجبات سو کمیت شهید شولو. شهادت واجه هم د اهل بیتو ذکر و. حسین بن مالک کی وارث خبر شو
کومیت یوه قصیده لیکلی دی، هغه قصیدې نامه دی هاشمیات. هاشمیات قصیدې نامه وه. دې قصیدې کې 570 بیت ورکې وو، 570 بیتونه وو. څه کله هغې قصیدې نه خبر شو، هغه کې د اهلبیتو فضایل و، ذکر و. دغې قصیدې وجنه هشام بن ملک کومیت شهید کړلو، شهادت ورته میلاو شو. ښکلې زندګي یې وکړله، ښکلی مرګ ورته نصیب شولو. د سجاد مولا د دعا برکات و. بله دعا دې ته مولا امام جعفر صادق علیه افضل الصلاة والسلام کړي دی. اسلام نه مخکې ټوله خلک به مینا کې راجمع کېده، صفا و مینا کې به راجمع شول، بیا به یې مفاخره کوله، ویله زه تانه افضل یم، بل بېله زه تانه افضل یم. ستړي خو نه وایي که نه وړو نو آخري تحدیث دی، تاسو زحمت ما مفاخره به کوله. څه کله اسلام راغلو دا مفاخره یې حرام کړله. مینا کې به د خدای عبادت وکړو، خدای ذکر وکړو. دی وجې نه یې مخکې کوم اشعار ویلی شول، دغه اشعار ممنوع شول، اشعار به مینا کې نه یې. څه مولا امام جعفر صادق علیه افضل الصلاة والسلام ناست دی. کومیت 126 هجری باندې شهید شوی دی. یعنی مولا امام جعفر صادق زندگی هم دی عظیم شخصیت امام جعفر صادق زندگی کې هم موجود و. څه مولا مینا کې ناست و، کومیت راغللو. کومیت ورته ویله مولا زه غواړم څو اشعار درته وایم. مولا ورته ویله څه کومیت خبر نه یې مینا کې اشعار نشي ویلی، مینا کې د خدای عبادت کیږي. اما کومیت ورته ویل نه مولا غواړم د حسین عزاداری کې اشعار وایم. څه کله دا خبره وکړله، مولا سجاد یې سپک پاڅېدلو، مولا صادق سپک پاڅېدلو. د کومیت لږ صبر وکړه. خیمې کې یې پرده وویله، یو طرف ته یې بیبیانې کېنولې، بل طرف ته مولا صادق علیه افضل الصلاة والسلام سره ټول اصحاب کېنستلو. ورته کومیت کله د حسین عزاداري کوي بیا داسې عام مه کوه، حسین عزادارۍ ته ښه ښکلې روغه مقدمه جوړه کړه. کومیت ښکلي اشعار شروع کړل. کومیت یې حسین ناست و، حسین نه چار چاپېر د نور والا ټوکړې ناستې وې. حسین اصحابو ته اشاره وه. ښکلي اشعار یې ډېره مفصله بیت قصیده دی، هغه نه غواړم څه عرض کوم. مولا امام جعفر صادق علیه افضل الصلاة والسلام دومره وژړېدو څه د مولا ښکلي مبارکې اوښکې ځمکې باندې تالې شولې، ډېر وژړېدلو. کومیت څه کله قصیده ختمه کړه، هغه نه بعد مولا ورته دا دعا وکړله. کومیت اللهم اغفر للکومیت ما قدم وما اخر وما اثر وما اعلن وما اعطاه حتی یرضا. خدایا کومیت څه کومې تیر شوي ګناهونه کړي دي هغه ورته وبخښي. خدایا کومیت که دا ګناهونه کوي هغه ورته وبخښي. خدایا که کومیت نه څرګندې ګناهونه شوي دا ورته وبخښي. خدایا که کومیت نه پټې ګناهونه شوي دا وبخښي. خدایا کومیت ته دومره څه عطا کړي چې کومیت راضي شي. دغه جمله یو پیغمبر پورته شوي دی، سیوطیک فترضا، ای پیغمبره د ما دومره څه به ته عطا کړو څه ته راضي شي، یا دعا کې کومیت ته شوي دی. عزیزان گرامی قدر، اندغه عزاداری، اندغه د حسین مرسی، اندغه د حسین متمونه احیای امر دی د اهل بیتو. مولا امام جعفر صادق علیه افضل الصلاة والسلام ته فضل راغلو. فضل ورته ای مولا ته نه پوښتنه وکړه فضل بیګا نه برخېدي چېرته وي؟ فضل ورته ویله مولا زه خبر شوم بیګا محرم ورباندې و. مولا ایمو روټین دی، ایمو همیشه داسې کوو څه کله محرم ورباندې شي مو څو ملګري بیا صحرا ته وځو، صحرا کې یوه خیمه ولګوو، خیمې کې کینو بیا د تا نیکه تا جد امجد حسین ذکر کوو. مولا ورته ویله فضل خدای دې کار واجې نه تاسو باندې فضل و کرم نازل که، ډېر ښکلی روښکار د کوئ. خو فضل تاسو خیمې دروازې کې یو کس ناست وای، هغه کس ته ولیدو؟
فضل دی مولا ها وملیدلو مولا تویلا فضل آیا آغا کاس دو پیشندلو مولا نمو پیشندلو تیارا و نبرخیدلو فضل آغا ز مولا امام جعفر صادق دی رغلیو ز پخپلا دی رغلیو سکل فضل خبر شو زنگونی ویلو مخی ویلو مولا نتب صدر محفل تا رغلیوی منبر سره څنګ ته بناست وي مولا صاحب اعضا ختوي د تا جد امجد متامو څه مولا دوتی ما غوښته څه زه تاسو ته یې ننه درنوځم وشپه دا جمله لږه مینیسه اوره لږ د معدات غېږسې اوره څه ما غوښته څه زه یې ننه درنوځم منبر سره څنګ ته تاسو سه کښېنم خو څه کله مو دروازې نه سترګې وغړولې د ما جد امجد رسول الله مجد امجد رسول الله رغلی و تاسو منبر سره څنګ ته ناست و صرف همدومره نه و رسول الله سره څنګ ته مولا امیر المؤمنین یا ناست و دا بله جمله به واورې ای تا مینې برداشت کوی شي مینې سره یې واوره مولا د عیسی صرف همدومره نه و ما لیدو د معنیا ارمنه زهرا بقیې نه رغلې وه شاید مو گناهگار و از ادره تورمل بی بی باقی نراشی اندا وجه ده سدمو تاسو جانان مولا لنقل ده زمانی مولا دی سزکل تاسو از ادره تا دیر شم زبیا اغد زای که کینام سکم زای که مؤمنان کڑه چپلو بسی شاید اندا واجوی مولا بخبل کسی سخبل انیو زهرای منبر سره ناستوی عزادارو وشفا د حسین قافله عشق کربلا ته راورسېدله دا د عشق قافله دویم محرم باندې کربلا ته راورسېدله اسه کله کربلا ته ورسېدله مولا حسین ذوالجنا باندې ناست دی ذوالجنا د قدم نه خلي غږ یې وکړو مېړنیه وروره لږ بل وس راوړه بل وس یې راوړلو بل وس هم نه تللو غږ یې وکړو مېړنیه وروره بل وس راوړه روایات کې راغلي دي څه مولا وسان بدل کړل خو یو وس د قدم نه خلي یورې مولا سترګې ته وکړي مېړنیه وروره لکه دغو اطرافو کې که چوک وسي لکه ما ته چوک راوغواړه زه دغې ځمکې پښتنه ته نه وکړم ایسه لاړلو مولا عباس بني اسد قابلین یې څو کسان راوستل ځان سره مولا ته نه پوښتنه کوي دغې ځمکې څه نامه د مینې سره یوه جمله واوره ورته یې څه د دې مینې نامه نینوا دی ورته کوم مولا دوی بله څه نامه بیا وي د سها بله نامه هم شته دي بله نامه شاطئ الفرات دی ورته کوم بله څه نامه بیا وي د سها یوه بله نامه د دې نامه غازریه دی ورته کوم بله څه نامه یې نشته از هغو کسانو ورته ویله موږ ته څه نه دي معلوم خو یو سپین ږیري دی مقابلې کې هغه دغې ځمکې ته یوه بله نامه هم خستله مولا عباس ته مخ ته وکړو مېړني وروره ما ته سپین ږیرې راوله څه کله سپین ږیرې راغللو مولا ورته وویله ای سپین ږیریه دغې ځمکې دغو درو نامو نه علاوه بله نامه شته ورته که ها مولا مو نیکو نه اورېدلي دي چې دې ځمکې ته به کرب و بلا نه ویله وشوه دا خبره وه یورې مولا نازنین سترګې مېړني ورور ته تاو کړلې مېړني وروره وشوه کجاوې کوزېږه مېړني وروره وشوه خیمې ولګوه ها هنا رحت رحالنا ویسفک دماؤنا مېړني وروره همدغه ځای کې مو خیمې لګوو مېړني وروره همدې ځای کې به مو تاسو وینه تلیږي مېړني وروره همدې ځای کې به ما او تا مقبرې جوړېږي عزادارو خیمې ولګېدلې
وشپا اوس نمبر راغلو څه بیبیانو کجاوی نه کوزي کی سیوای وا بیبی کجاوی نه کوزي دل روی دی سموستر کې غړولې ایوی کجاوی نه بنی هاشم جوانان چار چپیر تاوشول ګل دې راي تاو کړلا چار چپیر بنی هاشم پرا ولګولا ټول جوانان پاری تا ودرېدلو موستر کې غړولې سیامنا عباس زنګانونه ولګول موستر کې غړولې اکبر زنګانونه ولګول سم ولیدل ایوا داروړ قات بیبي کجاوی نه کوزه شولا خیمې ته دی شال سره لاړله څه مخکې ونه عباس تللو سر ته ونه اکبر تللو ښي طرف ته قاسم روانو چپي طرف ته اونو محمد روانو دوی نه چار چپیر بني هاشم جوانان روان وو خیمې ته بیبي لاړله بیبي خیمې کې ځان سره وړه بلبله هم کېنوله بیبی سره اونو محمد هم کېنستل خیمې ولګېدل مولا حسین خپل میړني ورور سره ناست دی میړني ورور سره جامه کوي یمنه کربلا کې گرد و غبار ورتلو کربلا کې باد ورتلو یو خو باد ورتله یمنه دورمنې بیبي خیمې نه اونو محمد په منډو روان دي غږ د کوي ماما حسینا آقا حسینا غږونه یې کولو مولا حسین په منډې کرسۍ نه پاڅېدلو ما ګرانو خوریو نو ولې پریشان و خفه یو څه سبب دی ورته کا د ما ګران آقا حسینه ایمو مور په بیړې خیمې ته غوښتې بس آخری جمله لږ مینې سره وره مور په مینې خیمې ته غوښتې چې کله مولا خیمې ته راغللو خیمې پیڅه یې وچاته کړله یو عجیبه منظر یې ولیدلو څه یې ولیدلو اورمنې بیبي وړه بیبي ټینګه سینې په سینې ولیدې ورو د سار باندې لاس وهي ورو د مخ نه څفوي غږ یې وکړلو ما ګرانه وروره حسینه وشوه دې ځای نه خیمې ولوړوه ما ګرانې خورې ویلې څه سبب دی ما ګرانه وروره حسینه دې صحرا کې کله باد ورتلو هغه باد یې ما وړې لور ما وړې ورېرې وړه بکره وچاته کړله دغه گرد و غبار ما وړې لور وړو سار باندې پرېوتلو ما ګرانه وروره وشوه دې صحرا کې زه زندګي نشم کوی مولا ورته ویلی ما ګرانې خورې یو خو لسم مازدیګر نه دی راغلی سنده وړه بیبي به وي سر نه به وړه بکرانه وي وړې لمنې به ورخسته وي وړو غېږونه به زخمي وي وړو خپو سره به منډې وایي